څنګه حدیث مبارک دی جناب نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم پتورا یمنی خیمه کې لومبه لسره دی اعتکاف ته کېناستو او پس هغه نه بعد په لسمه یې وایي سر راښکاره کړو او ارشاد یې وفرمایلو چې ما په دې لسو شپو کې یعنې په لومبۍ عشره کې چې ما ورته ورته د رحمت لومبۍ لس ورځې وایو په دې کې ما وایي لیلة القدر بې نه موندو په دې کې ما ونه موندو نو لہذا زه نیت کوم چې را روانو لسو ورځو کې وګورم نو نبي علیه الصلاة والسلام د خیمې هغه دروازه یا صادر یا هغه ترپال ښکته کړو او واپس وی خیمه کې تشریف فرما شو لس ورځې مزید تېرې کړې نو په شلمه باندې بیا سر مبارک روح کړو او صحابه کرامو ته ارشاد فرمایلو چې بھائی ما د لیلة القدر شپه په دې دویم لس ورځو کې چې موږ ورته عشره د مغفرت وایو په د مغفرت په دې لس ورځو کې ما لیلة القدر ونه موندو لهذا زه د آخري لس ورځو بیا نیت کومه نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام آخری عشرہ کے بیاد اعتکاف دا پارا کیناس جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا آخری لسو شپو کی دا اللہ پاک دا طرفنا دا لیلۃ القدر شپا بیا مندا او پا آغی باندے خلق شوا پا آغی باندے مشتبہ شوا چاگا کم شپا دا او پا دی کدیر لے راز اللہ پاک کے خودو یعنی دا سے مخصوص شپے تا خلق عبادت کو لکه څنګه چې اوس مسلمانان د شب برات د شپې عبادت کوي او وایي چې په یو شپه باندې دومره رکعات او که دومره ثواب دی نو ټیک د ثواب خو دی خو ته د کال په 11 میاشتو کې عبادت مه کوه او په دې یوه میاشت باندې ځان د مسلمان جوړوه نو دا مسلماني خدای تعالی ته قابل قبول نه ده ته د کال په 11 میاشتو کې دروغ ووایه او په دې یو شپه باندې شل بیا ته تهجد رکعتونه وکړه او ته وایې چې خدای تعالی به د یو شپې دا عبادت قبلوي خیر دی که د 11 میاشتو د شپو باندې ما د غفلت خوبونو باندې ځان موړ کړي وي نو نه داسې نه ده بلکې د کال په 11 میاشتو کې به مسلمان پیدا پاتې کېږي او په دې 12مه میاشت باندې به هم د خدای تعالی په تابعدارۍ کې دا میاشت تېری موږ هر وخت په هر مقام په هر موړ باندې د خدای تعالی بندګانان یو داسې نه ده چې ګنې موږ د ورځې مسلمانان یو او د شپې کافران یو داسې نه ده چې موږ د ورځې هندوان یو او د شپې بیا مسلمانان یو داسې نه ده الحمدلله موږ خدای تعالی ټوټلي د ټول عمر دپاره مسلمانان پیدا کړي